बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स यो ज़िले बिया सासु په خدمت کې پښتو کې د طرفه عباس احمد حاضر دی ډیر سټوډنټس نن مونږه په اډوکیټ کې یو وړوکی شان مینی پروجیکټ په جوړو چې هغه په بیډروم کچن ټایلټس سټیرز وغیرہ باندې مشتملي راځي چې سٹارټ واخلو ټول مخکې زلاړه ما خپل اډوکیټ اوپن کو ها دلته لاړو موږ سیټ اپ کو خپل دلته لاړم کویک سیټ اپ ته دلته زه انجینیرینګ میتھډ یوز کوم دی وخت کې نیکسٹ دلته زما ویډ او لینث ورکو تقریبا 50 فوټ 50 بای 50 فوټ اوکې دا هسې ما ځان ته یو ایریا سلیکټ کړه صحیح شو ها ما سره دی وخت کې یو سکیچ پروت دی ان شاء الله دغه مطابق مونږ کار کوو که چېرې تاسو یو ډرایینګ یا نقشه جوړوئ نو تاسو به هم د هغې نه مخکې یو سکیچ جوړوئ نو تاسو ته به بیا کار اساني صحیح شو ها راځو مونږه ټول نه مخکې مونږ به آف کو ګریډ F7 بټن پریس کړه شاته ګریډ مې آف کو UCS آیکن چې کوم دی دا مونږه آف کو UCS آیکن انټر نو ریجن صحیح شو راځو ټول مخکې یو ریکټینګل مو راواغستو REC انټر کلیک ما سره د ریکټینګل څه سایز دی 32 فوټ 9 انچ 32 فوټ 9 انچ ټیب مونږ سره بیا بل سایز دی -44 فوټ 3 इंच 32 फुट 3 इंच सही शो 32 फुट 3 इंच 44 फुट 3 इंच एंटर दामे एंटर को Z एंटर E एंटर जूम एक्सटेंड को उस पसो को उस पर देना वाखलू ऑफसेट 9 इंच दन्ना साइड था सही शो دا مې ایکسپلورټ کو ایکسپلورټ ما زه دې لپاره کو چې ما سره لاین ځان لشي او زه بیا په هغې کې د هر یو لاین ځان له افسټ اخلم افسټ مې راواغستو ور مې ورله تقریبا 10 فوټ افسټ ما راواغستو د دې لاین نه کته ډایرکشن کې 9 انچ کم دی ما افسټ بل راواغستو صحیح شو دوباره مې افسټ راواغستو 13 فوټ او بیا 9 انچ DR ډبل انټر دا مې ټریم کو اوس په څه وکړو اوس په دې ځای کې مونږه یو بیډروم راواچو افسټ مې راواغستو تقریبا 10 فوټ دینه ما افسټ راواغستو 9 انچ بیا مې راواغستو 15 فوټ 9 इंच सही शो TR डबल एंटर دا ټریم کو دا ما سره ملګرو دی وخت یو بند شیپ کې کوډ دی دا زه جوړوم تاسو بیا خپل مرزي مطابق ویلیو غستې شي د هر بیډروم او د مطلب ټول سپیسیفیکیشن تاسو به خپل مطابق اندازې مطابق غستې شي دی وخت دا صرف تاسو لپاره زو د پوهې لپاره دغه شان مختلف ویلیوز اخلم صحیح شو دا ما سره بیډروم شو ها بیا را لما دی خو زه بیډروم جوړوم افسټ مې راواغست تقریبا 10 فوټ مې دې راواغستو افسټ 9 انچ د دې ما سره سایز څومره دی
16 فوټ 3 انچ. نو دا به زه لږه معمولي وړه جوړه کړم. دا کمره خیر دی. دې کې ما واغستو 4 فوټ آفسیټ، بیا مې 9 انچ واغستو. دا دلته ما خپل منځ کې فلیټ کړل. DR ډبل انټر. د دې لاین په میډ باندې یو لاین ما ډرا کو. افسیټ مې دینه راواغستو 2.25. مطلب د نیمې خښتې دیوال زه په دې ځای کې کومه. دې ځای کې ما یو لاین ډرا کو. افسیټ 4.5. دا مثلا باتروم شو. دې کې دا یو باتروم اټیچ باتروم شو دغه سره، او دا بل چې کوم دی دا مین باتروم شو. راځو سټیرز له. سټیرز به انشاءالله مونږ بل کلاس کې تاسو سره حاضرېږو. تر هغې پورې ستاسو نه غواړم اجازت. د الله په امان.